یو ځل بیا ښه راغلاست او هرکلی. ځانګړي سلامونه د ژوندون نړیوال راډیو ټلویزیون قدرمن لیدونکو ته چې دمګړی تاسو د سهارنۍ خپرونې لیدونکي یاست. درنو لیدونکو، راځو په اقتصادي موضوع باندې. د جګړې تاثیرات په یو هیواد کې، د هغه هیواد په اقتصاد باندې څومره تاثیرات لري؟ په ټوله کې که موږ خپل هیواد یاد کړو، روانه جګړه ورسره د وسلوالو لخوا نه د ځینو ولسوالیو سقوط، بیا د ځینو هغه برخې چې په واقعي ډول اوس د فصلونو وخت دی، موسم د فصلونو دی، دې ته ورته په هیواد کې په بخنې سره باغدارانو په باغونو کې میوې پخې شوي دي. له هغې وراخوا که تاسو بزګران وګورئ، د دوی فصلونه پاخه شوي دي، خو بیا د جګړې زور اخیستل ورسره تاثیرات په اقتصاد باندې څه دي؟ څومره اقتصاد زیانمن کولی سي؟ دغه بحث دپاره له موږ سره حمیدالله شیرزوی، ادیب او ژورنالیست، په خپرونه کې میلمه دی. له دوی سره به بحث لرو په کوم هیواد کې چې جګړه روانه وي، د جګړې تاثیرات په اقتصاد باندې څه دي؟ تجارانو تیښته، له هیواده څومره هیواد له بحران سره مخ کولی سي؟ د فابریکو په ټپه درېدل، د ځینو بندرونو نیول د وسلوالو ډلو لخوا نه، دا څومره تاثیرات لري؟ څومره اقتصاد زیانمن کولی سي؟ تاسو شیرزوی صاحب، ښه راغلاست. وایم ستړي مشي، په خیر راغلي خپرونې ته. سهار مو نیکمرغه. ستاسو دې هم سهار نیکمرغه وي. زه هم په خپل وار سره سلامونه ونې کې هیلې وړاندې کوم تاسو ته او درنو لیدونکو ته. خدای دې وکړي چې د ورځ په ستونزو به برلاسي یاستئ. ډېر مننه ژوندي صاحب، بیا هم په خیر راغلی. مخکې له دې چې د افغانستان پر اقتصاد باندې بحث وکړو، لومړی عموماً که په دې وغږېږو، جګړه د یو هیواد پر اقتصاد باندې څه منفي تاثیرات لري؟ ډېر ښه. زه به دا خپله موضوع د درویش روښان په یو څو بیتو درته شروع کړم چې هغه پکې جنګ ته ډېره ښه اشاره کړې ده. او هغه ویلي دي چې جنګ د زهرو بوی دی، هره ساه ترېنه په یاره ده، سوله لکه ناوې د ړومبۍ شپې معطره ده. دا جنۍ چې درد د خپل تورات تورات وجود کوي، دا د فرعونیت خلاف راوتې پیغمبره ده. درویش روښان دلته اشاره کړې ده، دې بیتو ته جنګ ته اشاره کړې ده. که موږ د هر څه ناول راسو، دا جنګ به د اسلام د نظره وسته هغه معلوم به یې کړو چې اسلام ورته څه ویلي. د قرآن عظیم الشان آیت ته هغه وایي چې ول صلح خیر، تاسو صلح وکئ. په صلح کې شی ده؟ امن ده، خیر ده، عزت ده، مرګ پکې نسته ده، ځوان ده پکې. نو جنګ د هرې خوانه انسان ته غم ورکوي، درد ورکوي. که زه درته جنګ لنډ داسې تعریف کړم، جنګ خو د افغانستان خلکو ته په ټول د 50 کالو کې ډېر یو معلوم داره او بربنډه یو څیز ده، ورته معلوم ده، هر یو ته معلوم ده چې جنګ څه ده. یعنی ورسره ډېر مخامخ شوي دي او ډېرې لیدلی دي. جنګ په اصل کې هغه عمل ته ویل کېږي چې ته خپل په ماهیت کې مرګ، ویرانی، ویجاړي او فقر بیچارګي ټوله تر شا لري. نو دا چې د جنګ اصلي صفت مرګ سو، دلته هر څه مرګ لري. که دا انسان ده، که اقتصاد ده، که فرهنګ ده، که هر څه موږ تاسو وینو، که آبادي ده، دا هر څه څه لري؟ مرګ لري. نو دا څه ورکوي؟ دا جنګ ورکوي. دلته راځو، اوس جنګ څو برخې لري یا څو ډوله ده؟ جنګ په اصل کې موږ او تاسو په دوه برخو باندې د جوړښت له نظره په دوه برخو باندې تقسیم سوی ده. یو هغه جنګ ده چې هغه ته موږ او تاسو جایز جنګ هم ویلی سو، چې هغه ته الله جل جلاله خپله هم اشاره کړې، پیغمبر د خدای خپله ویلي دي چې په داسې حالاتو کې موږ او تاسو جنګ سره مخامخ کیږو چې هغه په یو حالت کې جنګ جایز ده، باید وسي ورسره. چې هغه یې تا په وطن تاروزي، هغه یې تا په ناموس تاروزي، هغه یې تا په سر تاروزي، هغه یې تا په مال تاروزي، هغه یې تا په اسلام تاروزي. نو دلته جنګ جایز کیږي. او په یو برخه کې بیا جنګ په کلي وجه باندې مانی ده، چې هغه ته موږ او تاسو کوم هغه ته ناجایز جنګ وي. هغه د څه لپاره؟ هغه وجه لري، هغه وجه لري. هغه د قدرت په سر جنګ ده، هغه د مال په سر جنګ ده، هغه د سرمایې په سر جنګ ده، هغه د نوم په سر جنګ ده، هغه د شخصیت په سر جنګ ده. لکه دا اوس دا روانه جګړه چې ده، دلته جنګ تر شا ډېرې بدبختۍ لري، وجه هم موږ معلومې کړلې. او بله ده، اوس په اوسني حالت کې جنګ ته خلک دوه اړخونه نور هم ورکولی سي، چې یو فکري جنګ ده
یو فیزیکی جنگ ده. فیزیکی جنگ هاگه ده چه ده اوس روان ده او فکری جنگ نه بد بختانه منگه و تاسو دیر عاجزی استو کسل کالا نور هم ارامی راسی منگه و تاسو فکری جگلی تنو سرسی دلی خلقو فا فکری جگلو مانده دو سوا و دری سوا کالا کار کرده ده چه وسی تدیبی قیم یکنین چه پا منگه و تاسو مانده تدیبی قده دا فکری جگلی دی دا ده منگه و تاسو جنگ نده دا نور جنگ ده چه پا منگه و تاسو مانده تپل سوا جنگ ده دا هغه د چې موږ او تاسو دې کمسایي دانی کړی یاست او موږ او تاسو لوبي او خلق دې خپل منفعت او خپل ګټې لاسته راوړي دا شو جنگ د وطن په هر برخه تاثیر لري خصوصا په اقتصاد اقتصاد ته که موږ او تاسو داسې په ساده هغه به درته ویم چې لیدونکي هم پی پوشی اقتصاد ته که موږ او تاسو په ساده لهجه باندې او تعریف ورکړو اقتصاد خپله داسې ده دا مملکت دسی یو مثال به موږ تاسو ورکړو لکه یو کالبوت او اقتصاد ورته لکه یو سا که اقتصاد نه وي وطن دسی لکه یو شل انسان لکه یو معیوبه جګړه په اقتصاد باندې پوره اغېز لري تاثیر لري څه کوي جګړه کله چې په یو مملکت کې د جګړې د اقتصاد کچه ټیټیږي د بیکاری د مرک جنگ غم غلا اختطاب د دې کچه زیاتیږي بل علت یې څه شی ده دا د اقتصاد د کموالي سره هغه ناخوالې چې په وطن کې اقتصادي بحرانونه منځته راوړي ناخوالې منځته راوړي هغه څه شی کوي هغه نور هم قوي کیږي د هغه ریښې قوي بل زه بل هم تاسو درته زموږ او تاسو په افغانستان کې څو میلیونه وګړي په موادو مخدر باندې اخته داسې خو ډېر دي خو تخمینا درې میلیونه وایي درې میلیونه وګړي درې میلیونه وګړي په ورځ کې یو ډالر دا په موادو مخدرو باندې څه شی کوي مصرف کوي د ورځې څو ډالره راغله یو ډالر مثلا پې مصرف کوي د ورځې درې میلیونه ډالرزیات یعنې موږ به داسې کم ورته مقدار یو ډالر راغی د ورځې درې میلیونه ډالر او دا که موږ او تاسو په میاشت کې کوم څونه راغله نه میلیونه بلکل نو دا نه میلیونه ډالر چې دا موږ او تاسو تنها په مواد مخدر باندې دا مصرفیږي نو نور اړخونه خو یې بیخي په جای پرېږده په هر څه باندې دا خپل تاثیرات لري ډېره زیاته مننه شیرزوی صاحب راځو خپل هیواد به مثال ورکړو زموږ په هیواد کې روانه جګړه ورسره د ولسوالیو سقوط ورسره پرون ورځ چې موږ د ځینو خوراکي توکو بیې ولیدلې د دوی لوړېده په هیواد کې دغه روانه جګړه څومره بهرني شرکتونه بهرني سرمایه ګذاران بهرني پانګوال بهرني تجاران زموږ د هیواد نه چې دلته داخل کې سرمایه او کې څومره زړه تورن کولی سي ډېرې ښې خبرې ته مې اشاره وکړله هرهغه څو په دې باندې موږ لکه موږ مخکې چې ورته اشاره وکړله دې خبرې ته چې جنگ خپل تاثیر په هر څه باندې لري اقتصاد باندې به زه درته داسې درته یم اول به راسو جنگ دا زمینه مساعدوي چې دفاترو وزارتو ته هغه خلکې ننوځیږي چې هغه د وطن په ګټه نه استعمالیږي هغه زورواکي زه به لنډ درته ګمرکات وښیم ګمرک د یو مملکت پل دا د دوه مملکتو د تجارت دا چې تا د تا په ګمرکاتو کې داسې خلکې واکداران یي چې هغه د جنګ د قدرت یا د جنګ د زور باندې هلته ناست دي جنګ د کنه نو حسابي نشي کولی ورسره جنګ داسې تا نه پرېږدي چې دغه ته هر کار ته په ورین تندي یا په ډاډه زړور سي او هغه کېنئ حساب کتاب دی کېنئ دا نشي کولی دا چې اوس مثلا د تا مالیه په درسته وجه باندې دا د وطن په خزانه کې ذخیره نشي او دا مثلا هر زور واکه چې هلته اوس موږ تاسو ته ښه بهتره معلومات دی چوکیګانې اخیستل کیږي په ډېرو غټو غټو بیو باندې خصوصا د ګمرکاتو دا په ډېرو غټو ډالرو باندې اخیستل کیږي دا چې هغه واخلي نو هغه به وطن ته څه خدمت او څه ګټه وکړي سره له دې چې دا عواید که موږ او تاسو چیرته سالمه مدیریت په ګمرکاتو کې ولرو عواید به په ډېر یو سمه توګه باندې د وطن بودیجه کې ذخیره سي او د همدغه عواید نه به موږ او تاسو کورني تولید یا داخلي تولید به ولرو دا چې انسان یا حکم مملکت داخلي تولید ونه لري او دا بیروني تولید نه استفاده کوي دا اقتصاد نور هم کمزوری کوي په هغه حالت کې
د مملکت اقتصاد جګیږي چې دا واردات زیاتی صادرات کوي نو کله چې واردات کم سی او صادرات زیات سی تبین اقتصاد کمیږي بل راغلو په دې باندې کومه تاسو وایو چې د افغانستان اقتصاد د هر نگانه ضعیف ده یعنی د هغه عواملونه چې دا اقتصاد په پخو دریږي خود کې هم بد شکه افغانستان د اوبو زیربناوي لري په کافی اندازه معدنونه لري د دې ترڅنګ بشري ځواک هم لري نو دا چې دا هم لري که دا موږ او تاسو په کار واچو دلته به موږ او تاسو خپله د وطن تاجران سرمایه ګزاران دوی به خپل سرمایه ګزاري وکړي د دې ترڅنګ نړیوال یا خارجي سرمایه ګزاران هم د تزړه کې چالتا سرمایه ګزاري خپل وکړي وطن اقتصاد په خو ودرېږي که چیرته په وطن کې جنگي د یو انسان د سر په د سره هغه په واک کې نه چې دا وساتل شي نو هغه به مال څه په امن کې سر زیاني وغما بیا د دې تر څنګ په داسې کړکېچن حالت کې د تاجر مال سر هرې برخې ته خطر ده بلکل. بیا هم سره له دې د بعضو د کور ودانې چې په دې حالت کې هم دلته سرمایه ګزاریانې کوي د دوی د کور ودانې دا به په افغانستان باندې کوم رڼایي نو دا چې دلته سرمایه ګزاریانې کوي دا به د خدای پاک یو مهرباني په افغانستان باندې کنی دا حالت د سرمایه ګزاري بیخي نه ده اوس نن موږ او تاسو د وطن حالت ګورو چې په ډېر یو شوم حالت کې روان ده په څه باندې جنګ چې دا هره خوا خوري جنګ د اور خیاست لري سوځوي اوس به زه تا ته لنډه خبره وکړم اقتصاد یو مملکت رابطه لري مستقیمه د علم سره یو مملکت کې چې جنګ هیڅ کله دا نه ده توانېدلی چې قلم او توپک دا یو ځای کار وکړي هیڅ امکان نه لري او دا چې دلته په یو ځای کې جنګ زیات وي دا مستقیم تاثیر لري په علم باندې دا اوس وګوره دی موږ تاسو ماشومان مرکزونو کې په ډېره ټیټه کچه باندې فیصدي به یې زه درته داسې 60% وښیم آیا په ولسوالیګانو په اطرافو کې هیڅ تعلیم نشته ده دا چې په هغه ځای کې تعلیم برخه نه وي او جنگی نو هلته که تعلیم کار ونه کړي نو اقتصاد به څه په پښو نو همدغه بعضې عوامل دي چې په اقتصاد باندې ډېره منفي اغیزه لري بالخصوص جنگ ده چې ډېر منفي تاثیرات پې لري بلکل مننه تاسو په خپلو خبرو کې مخکې د ګمرکونو یادونه وکړله په دې وروستیو کې د هیواد یو شمېر ګمرکونه او بندرونه د وسلوالو لاسته ورغلي د اقتصاد له زاویې که راته پې وغږېږي ولې وسلوال په ګمرکونو باندې نفوذ کوي او دا په عوایدو څومره منفي تاثیر لري ډېر ښه زه په داسې دوټیم که یو نفر هر جګړه یو ضعف لري یو نقطې ضعف چې موږ تاسو ورته یو د ضعف نقطه لري هر انسان د سیاست کار هم دا شی ده د هرې لارې چارې نه که هغه کې د حتی د فامیل مرګ هم ته باید خپل هدف ته ځان ورسوي نو که هره برخه یې که هره ډله یې دا وایي چې زه هغه سرچینو ته ځان ورسوم زه په آینده کې زه پرې ځان څه شی کوم باینرژي کوم زه پرې ځان تقویه کوم او زه خپل اهدافو ته پرې ورسېږم دا چې هغه بندرونه چې دا د افغانستان د اقتصاد د وینې شریانونه دي داسې یو هغه به مثال به موږ تاسو ورته ورکړو دا ونیول سو که دا دوه میاشتې یا درې میاشتې نور هم زور واخلي افغانستان خو ولایتونه څه کوي حتی مرکز یې په ټپه ولاړېږي په څه باندې هلته هغوی ټول ګمرکات خپل په واک کې اخلي مال نه پرېږدي دې خواته هر څه چې هلته وي هغه د خپل په قبضه کې نیسي هغه یو دوه موټره چې پاتې کېږي هغه چې تر څو تر مرکزه رارسېږي هغه په لار کې چورېږي موږ او تاسو خپله هم په هغه کې په داخل د دولت کې داسې کسان لرو چې هغه چور ته ناست دي هغوی هم کوی سي چې مثلا هغه څه چې پاتې کېږي هغه دلته تر دې رارسېږي هغوی دوی اخلي نو دلته څوک پکې سوځي ولس سوځي او تر ټولو په یو نړۍ کې په نړۍ کې تر ټولو پر مسترک ترینه شی جنگ ده جنگ هغه شی ده هغه عمل ده هغه فدیده ده چې دا ډیر مصرف لري زه به تا ته داسې یو مثال لنډ درکم یوه مرمۍ د کلشینکو 500 روپۍ یا 150 روپۍ مصرف لري یا د فیکا په هر شاجور کې مثلا 150 مرمۍ نو دا چې دغه ته ګوته په ماشام باندې راکش کې خو په دوه دقو کې دا 150 مرمۍ وځي ته دا حساب که دا څو کېږي ته دا په دقه کې حساب که ته دا په ساعت کې حساب که ته دا په ورځ کې حساب که او ته دا
پکال کی حساب کا پکال حساب کا نو دا څومره مصارف دي ی د تیل ګورا د د موټر ګورا وسایت ګورا د د مرمه ګورا د تجهیزات ګورا دا ټول افغانستان ټول اقتصاد په جنگ مصرف ده بالکل نو دا چې په جنگ مصرف ده دا به د علم برخه ته اغسی وزګار سي دا به د زراعت برخه ته وزګار سي دا به سراتیر سا هغه برخه ته چاغه د وطن ستلو اعتیاد ورکی دا به هغه ته وزګار سي نه جنگ نو تاسو اقتصاد ټول مصرف کړه ده وطن څومره ځان جوړی یا مثلا دولت څومره ځان جوړی چې دا دولت هغه برخه چې دا مثلا دولت په پخو دري هغه ته ځان وزګار کی جنگ نه پریدي راغله لو پدی مان دی په ولایتو کې موږ تاسو وینو د اقتصاد لوی برخه زراعت جوړي زراعت او مالداری جوړي د جنگ دی وجه هغه پټه په ولایت بالکل فصلونه دی موږ په دا ولایتو کې وینو خو سمر ورسیږي او دا چې کله جنگ شدت پیدا کی ټول فصلونه ور واخلي وسوځي و دولت د زمينه سازي تر اوسه د جنگ د وجه نه کړی چې د زراعت لپاره د زمينه مساعدي کې چې د دوی حاصلات په خبره بازار ته وړاندې شي بالکل کوم نو تاسو انګور کوم نو تاسو مڼې کوم نو تاسو نور حاصلات د په پخیدو راځي دلته د سي یو کرکټ سره مخامخ کیږي چې دی هغه هغه څه بیا هغه بيخي بيخي خور سره خوري کیږي بالکل موږ تاسو د سي سړی خونې نه لرو چې دا پکې وساتو بالکل ولی پوجیمیکی ولی که هر رقم مواجهات تا که سبزیجات تا دامنگا و تاستا دا بیرون رازی اوی سڑی خونی لری اوی دا طاقت پزان که وینی چه دی خپل زراعت برخ پامده و ماندی پا پخون و دری مدل وجه دا جنگ چه دا ما در توی لیلی چه دا دسی او حیثیت لری دور دا هر برخ زیان مانی هر برخ خوری هر چه گتا فایده آرامی دا ټول په سوله کې ده شاعر وایي چې وچه ډوډۍ ګیلاس اوبه دي وي خو سوله دي وي په سر مو بام که نه وي نه دي وي خو سوله دي وي نو دلته یې صلحه د خوړو نه و یو ګیلاس اوبه دي وي وچه ډوډۍ دي وي سوله دي وي که ته مثلا په داسې یو ځای کې ژوند وکړې چې په سر د دا چت هم نه وي خو سوله دي وي ډیر زیاته مننه شیزوی صاحب راځو دې ته په ټوله کې د افغانستان د عظمت د حکومت اقتصادي پلانونه څنګه ارزوئ دوی په کومه کټګورۍ کې راځي ډیره ښه خبره دې وکړله دا چې په افغانستان کې کاردار ته نه سپارل کیږي علتونه یې همدغه دي نور خو هغه د دولت سیستم د هغه نه خو موږ خبر بیخی نیستو حتی تر رئیس جمهوره پی نسی خبری دلی چی دوی تا کم پلانونه پلاس که ورجی و دوی دا خپل پزرم آنی کم پلانونه تا دیوی که لین با منگو تاسو تا چی آقا دی آیان خبره دا خکاره خبره دا سرکونه باو گور یو فروژانی ول کیگی باید هر سرک چی جور سی حقی لن کابی خی سل کالا کارونی که دا خو شپیتا کالا خو کارو کی منگو تاسو خپل سرکونه وینو چی دا جور سی دا پا طول دا دری کالو کی لبینی سی هلی دی چی شده چی دا پسی قبی مدیریت نسته اقتصادی پلانونه اوس کته شپخانی تلاش سی شپخانی ته الته وظیفه‌دار څوک ده خو ډاکټر به ته بیان در ته شپخانه کې د څو کس ګوري چې هغه د حقوقو فارغه سوی الته هغه بالکل د ما یو ملګری ده دا په طب نه فارغه سوی او دا په وزارت معرف کې کار کوي نو څو ورځې مخکې زور سره مخ سو ما ورته چې ډاکټر سپتا ته مریضان په شپخانه کې منتظر دي تلته څه کوي علت دا شی ده کار کاردار ته نه سپارل کیږي هغه اقتصادي پلانونه چې دوی توجه دوی په سمه اوس ته وزارتونه وګوره دا چې د کال دوی سره حسابي کیږي دوی څه بودیجه ورکول سي هغه بیرته په سالمه توګه بیرته دولت ته سپاري دا د دې لپاره تا ته درکړي چې دغه ته په کار او کتي مصرف کې ته چې په خپل برخه کې چیرته زیان ویني چیرته دغه ته نقصان ویني چیرته د کمبوتي سیاسي هغه کیږي حس کیږي درته تی دا ته مصرف کپ ولته دا په کار واچو خو دوی په دمانه ځانونه خه خلق کوي چې دا خو موږ یې سره مصرف کړو بیرته هغه ته ورکوي نه دغه چې دلته کارکون خلق نسته دي دلته هغه مسلکي خلق نسته دي چې دوی د اقتصاد لاړخه دوی کافي تجربه ولري او دوی د خپل پلانونه په سمه توګه تطبیق ډیر زیاته مننه شه زوی صاحب دا چې لنډ یو دقیقه وخت لرو څه کول پکار دي کول خدا پکار دي چې امه تاسو موضوع په جنگ باندې و بس ته زیاتی خلق دي ستړي دي 50 کاله موږ تاسو جنگ تجربه ک هیڅ هم نتیجه نه دی اخیستی غیر له مرګ نه
غیر له درد نه غیر جنگ موږ او تاسو ته جنگ د ککرو د خوړلو غوښتنه کوي بلکل په کافي اندازه په ټولنه کې د یتیمانو د کونډو شاهدان یستو نور نه واړو شاعر وایي وای درس یو چنار چنار زلمی پکې شهید شي یو کونډې ته تر غاړې شي سرتوره زندگی نو د جنگ عوامل هم دا ده تر شاید دغه ناخوالې دي په کار موږ او تاسو ته دا ده که هر اړخ وي زه دا نه وایم چې مثلا هره ډله چې وي زه وایم چې دا مړه کېږي دا ولې د وطن خلک دي که دا هره ډله وي هر انسان اصلاح پذیر ده که هر انسان د اشتباه سره ده هیڅ کار د جنگ د لارې نه حل کېږي نو غوښتنه مې دا ده چې د جنګ لاس واخلي وطن نور ستړی دی راځئ چې دومره وخت هم د جنګ نه تجربه واخیستله د جنګ خوند مې اخیست راځئ یو څو کاله د صلحې خوند وګورو چې صلحه کې که مزه نه وه دا به هم خوشي کړو نو دا مې ده چې جنګ خوشي کړي او د علم طرف ته مخه کړي نړیوال وګوري چې نړیوال په کومه کچه دي او صلحې ته مخه کړي مننه شیرزه صاحب کور ودان چې خبرونه کوم تشریف له تاسو لاله مینه وینو مننه کور ودان درنو لیدونکو زه یو لنډه دمال ورو له دمې وروسته بیا ورسپانو ته کتنه ولرو